شا مبارك دي مسلمان دا رمضان مبارک سلوي إحسان دل سبحان دا رمضان مبارک السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد درون نازرينو استاذ حزور تبيا حضر شوی د رمضان مبارک اخرنیو ورځې شپې دی اخرنی 10 ورځې شروع ده الله دې وکړي دغه وخت تاسو موږ ټول په عبادت کې تیریږي نن نه موضوع ډیر اهم موضوع ده د شي موضوع ده چې اسلام په دغه موضوع باندې او په دې بنه ډیر زیات تأكيد اوري روزونه ورکلده نه ني موضوع دا بر الوالدين د مور او بلار سره احسان کول دا وای سره ښه سلوک کول د مور او بلار سره ښه سلوک او دا وای سره احسان کول په دې باندې قران او حديث ډیر زیات تأكيد په دې باندې اتراک کړي دي په هران کې چې کوم ځکه الله سبحانه و تعالی خپل حق باندې کړل دي چې سما بندګي وکړي نو دویم نمبر الله تعالی د مور خپل حق باندې کړل دي چې مور خپل سره احسان کوي د هر غنا سزا الله تعالی قیامت ته پاتې کیږي آل تعالی تر انسان دغه سزا ورکی مور خپل نه پرمانځي چا کړل ده اگر الله تعالی د مرګ نه مخ کې په دنیا کې هم سزا ورکه د ذلت او دراسوای ژوندۍ او تنگ جون د نړۍ دغه سویلې ورکې شاده خپل مور او پلار نه پرمانی کړي پننۍ پروګرام کې هم همدغه موضوع باندې سرغږي وو پروګرام کې راسره ملمد محترم مولانا حافظ عبد الرحب سیب السلام علیکم وعلیکم السلام خوشاله یو او تاسو ته خیر وسه حرکتونه خیر وسه حرکتونه ننني موضوع د وروالدین کله یو ډېر اهم موضوع دی د دې موضوع په اړه کې او راځري مشر را دې اهمیت او د دې چې کوم څو مور خپل خلل نه ساتي د هغه حقوق باندې زسانګان الله تعالی په اړه مخکوي د هغه باندې مشر دا وک الحمدلله الحمدلله وحده والصلاه والسلام علی من لا نبی بعده اما بعد ترونه ناظرینو قاری سبدسی یو مهمه موضوع د نن د لپاره انتخاب کړی ده چې د الله تعالی حقوق په یو طرف او حقوق العبادت کې د ټولو نه په اول سر کې د مور په لار حقوق بلکې الله جل جلاله د خپل حقوق سره یوځه متسل بخبل حق بس و بلار حق راونة ده و ده بقرآن الكريم تسو زي ده ده تصريح شوية ده رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا ده الله تعالى مني أو ده الله تعالى يوازي ده الله عبادتوكي ده بل جا عبادتوار سرا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا ده خبل مور و بلار سرا و حاصل کې الله تعالی خو مونږ پیدا کړیو او زمانه خالق او د عدم نه وجود تراوستونکې د نش نشته کوونکې الله ده دا الله خو په مونږ باندې ډېر ځېد احسانات دي لیکن د الله جل جلاله د دې خلقت او د پیدایښ د پاره چې کومه وسيله الله جل جلاله په دې دنیا کې را له ګلې ده هغه مور او پلار د دې مور او پلار په سبب باندې او د دې په وجبه باندې الله جل جلاله روح دا انسان د نش نش ته کړي د ته وجود ور کړي د ته بدن ور کړي د دې وجنا د مور او پلار ډیر یو لوی حق ده د انسان په ژوند کې تاسو دوه موضوعاتو ته اشاره وکړه یو د مور او پلار د حقوق ادا کول بل دمو رپلار د نا پرماني اثرات د دوي رازويم اعمال دي دا يو عمل د حسنات او د خيسته عملونو په سر کې به ترين عمل دي او د بل عمل د بد عملونو په سر کې د ټولونه خطرناک او د ټولونه د يو لوی جرم او د لوی سزا کبیره گناه او حقوق الوالدين نبي عليه الصلاه والسلام فرمای اجتنبوا السبع سبع الموبقات دوو هغه ګناہوں نزان وساطي انسان تباکی انسان هلاكي یو باغيكي کی عقوق الوالدين د عقوق الوالدين تربط ته امر ازو لیکن مخکنا دمورو بلار د حقوق ادا او دغه پزیکول کيو انسان را ولګيږي یو د خپل مور او پلار پشاک او پلګې کیني او همدغه سي ګرزي همدې مور او پلار حقوق د انسان نشي پوره کولای لیکن د بیروالیدان د پاره رسول کریم صلی الله علیه و سلم بازي طریقې منګه تخودلې دي چې د مور او پلار سره احسان څنګه انسان وکړي غورې اولاد ته الله تعالی په دې دین کې په دې شريعت کې په قران کې په سنت کې په مختلفو مقاماتو په مختلفو طریقه باندې د خبرې تاکید ور کوي چې ته د مور او بلار حقوق ادا کړې اغه پزیک د دې اولادم په مور او بلار حقوق شته لکه مور او بلار ته چرته الله د ان دي ویری چې ته د اولاد حقوق ادا کړې دې وجه دا, دا چې د مور او پلار په طبيعت کې الله تعالی دا خبره خوده لیدلې چې په خپل بچو باندې غمه را باندې دي هغه مشهور حدیث چې نبی له صلوات و سلام فرمایي چې الله تعالی د رحمت د دې او یایمه برخه د دنیا ترول غلنه داږي په وجه باندې د مور او پلار په خپل بچو باندې او دا دا رحم کیږي کی په دې دنیا کې دا روان دي الله تعالى د دې مور او پلار نن په دې انسان باندې ډېر مهربانه دي نو د رحم نمونه چې پیشګیږي په دنیا کې هغه د مور او پلار د رحم نمونه د مور دسي یو محبت ده د پلار دسي یو محبت ده د ولادت سره چې دا بیلاله چا ده دا به ایواز ده دا به تمی او بتوقور ده عم دې وجبان دې الله جل جلاله مور او پلار ته دې تاكيد نه د ورکه چي تاسې خپل اولاد سره ښه کوی بلکې اولاد ته دې تاكيد ورکه چي تاسې خپل مور او پلار سره ښه کوی احسان کوی دومره به ترين عمل د خپل مور او پلار سره ښه کول چې په په خوانو او متنو کې نبي عليه الصلاه والسلام دیو دري کسانو واقيعه بیانې او دا په صحیح بخاری کې حدیث دی د نبی عليه الصلاه والسلام چې په خوانو ومتونو کې درې کسان غرت لاړو 1200 او د 1200 په وجب باندې د یو غارت په ناورړو کله چې په غار کې کی د کیناستل نو 1200 ډېر سخصو یو هغه ټاګا ټراغو فضل او د غار پخله باندي ولوي دا خلک په تیار کې پاتش هیڅ را بيته د کلی کور سره نکی د ژوندو خلکو سره آزادو خلکو سره اړبته نکی چې د دې د خلاصون د پاره چاره وکي د ایناسو ناسو ناسو انتظار دې د کاوت چې خلاصې عمومي لکه نه چاواز اورې داونه د وسا څخه دل چیر از خپل بهترین عملونه الله تعالی تواسیتک نو په دې اعمال کې دی او چې کوم عمل الله تعالی تواسیتک کړي دی زمونږ د دې خبرو ته پارا شاهد دی دا وایي چې کله تاسو دعا شروع کړه چې الله زمما غړي بي زیوي بچي مې مور او پلار مې بوډاګان کمزوري ما به دا غړې بيزي د سراولو د پارا بوتلې او د شپې به مې بیر تراوستلې نو کله چې به مې دا غړې بيزي ولول شلې نو ما با ولد خپل مور او پلار ته دین شو د ورکړ چاغي وڅکي واغي ماړشي نو بیا به مې خپل بچول ورکاول نو یو ورز ته له موچې کله نه وخت را لمر نه وخت شو چې نا وخت را ورسېدم ګورم چې مور او پلار مې ودی ګوډا ګاندی کمزوري دي عاجزه دي هو د شویر بچي مم دغه سه د دوه د یخ په منځ کې زما په انتظار چې کله رااله مانو ګړې بيځمه ولا شلې شاو د میراوړو مور په لار مې پراته دي چې ومه کتلنو دام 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 دا مې دا مې د زړونه منل چې دا مور په لار د زرا په سو مدد شي او ته سکلو دफार د دې د پاره چې د یو دا خوب خرر نشي څومره د بیر او د احسان او د د نیکه یا غلوړه نمونه همدغه امور ام پلار دي چې خپل ځانه به خو پکړې ده فقط او فقط په د خاطرباندی چې زما د بچې د د خو پوره شي همدغه امور ام پلار دي چې خپل ځانه ستړی کړی ده د دې په خاطر باندې چې د بچې می دمش همدغه ام امور پلار دي چې په عمر کې د خپل ځنب وګیا کړی ده تګیا کړی ده د دې لپاره چې زما د بچې مورشي د تهګېنه شي د وګېنه شي خو چې کله بچی راو شي نو اله ماشا الله ډېر کم خلق دي چې د دې خبري احساس دا غسر پیدا شي نو ما دا شودا هم د غسر د ځان سره ونول او د دې په انتظار م چې د مورو پلر مې را پاتې کې دا شودا ول دی وځګې نه دا مې ژړونه م نه ل چې زه د خپل بچو له دا شودا ول ورګم خپل خزل د دا شودا ول ورګم دې د پاره چې ما مور او خپل لر نه سکلیو دې به څنګه وځکي د هر دې پوري چې مور او خپل مې په خپل را پاتېدل او هغه یې تمې را شوته ورکړه الله تعالی ته دا خپل عمل واسټک الله ک چرته دا کار ماستا درزاده پاره کړی نو ته زمونږان دا تکلیف لري کی او دا ګټ زمونږه د دې غار د خوري نه لري کی چې مونږه آزاد شو الله تعالی ته دا خپل خيستا عمل وَاسِتَكْ بهترين عمل ده بر الوالدين الله تعالى دي عمل پا وجباني ده دعا پا وجباني پا غيباني اساني را وستلا ده مور و احسان كوال ده دنیا كم انسان تفايده ور او پا آخرت كم انسان تفايده ور الله تعالى چه فلا تقل لهما افن ولا تنهرهما اف قدر مور و پلار اور اټائم د دې او په تفسیر کې ډیر تفسیرونه مفسرین کوي بعض مفسرین دا وکی دا, دا اولاد چې د استريا اظهار وکي د خپل مور او پلار په مخ کې نو دا غي زړه دردیک دا اولاد چې د خپ خان اظهار وکي د خپل مور او پلار په مخ کې نو دا غي زړه پدې باندې خپکیږي واغې پدې باندې غمجن کی نو الله تعالی د دې اسبابو دا غي مخنيويته او دا غي نه د لړې ووسېدو ترپ تم د بچي متوجه کړل چې ګورې چې تاسو د یو کار په وجبه باندې چارتمور بلار هزار نشي دا غي زړه خپنې شي اغه بلار چې اغه ستاده تربيت د پاره اوسطادو روزنې د پاره ستاده خوشاليانو د پاره په خپل ځان باندې سختي تیرې کړي د ټول عمر د پاره اغه پس بینګر ټوب کې تاسو خو اوستا احسان ته محتاج ده نو چې ستاسو بد عملای په وجبان دي ستاسو بد تعامل په وجبان دي ستاسو د دې یو کار په وجبان دي چې پاغي باندې داغي زړه ته ازار رسیږي او داغي په وجبان دي د پیګیروانی یو تاسکه او خراتويش اغه مور چې اغه ستاده د د خوالي د پاراستا د بهتري د پارا ستاده خوشاله دي د پاراستا د دنیا د خایست د پارا او د خيسته کېدل د پارا پځان باندې بي خو بيني تیرکړي پځان باندې سختي تیرکړي ځان یې کړهولې رې استاد بيمارۍ په وجب باندې هغه سوچندستانه زیاته بيمار شوي نو چې استاد بد عملي او استاد بد کردار او استاد بد تعامل په وجب باندې داغي په مخ باندې یو څه اسکه او ښکته وي نو دا یو څه اسکه ستاسو غر کې دوه پارا کافی پاتې لادا چې هغه ستاسو په بار کې لاس پورته او بد دعاوو کې الله تعالی دې دې حالت نظمون غاو د ټول ناظرین وساتي الله دې مونږه ټول ته دې توفیق راکړي چې خپل مور دا دا او پلار د غي د درد احساس وکړو د غي د زړه د غي لحاظ مونږه وساتو او په دې وجبانې مونږ بیرول والدین د مور او پلار سره نه کوي کوو هغه لوړې مرتبه ته ورسیږو او دا الله تعالی د اجرونو د غ خزانه د مونږه حاصل وکړي جزاک الله خير ناظرین او ډېر شانت وقفه بخښه تاسو حضور

سلو احسان د لا صبحا ندارم ځان مبارک السلام علیکم ناظرینو څنګه جتا سووري موضوع څنګه روانه ده د مور اپلار سره احسان کول او د مور اپلار د پرمانه نزان ساتل په دې موضوع باندې سره غږی کو خبري روانه شي شیخ سب نور توعدادات د مور اپلار د پرمانه محترم قاری صاحب دا موضوع ډیر لوی موضوع ده چې په یو مختصره حلقه کې د دې را د غوول دا یو یعنی د دې موضوع حق پدې کې نشه ادا کېدله خو بیا هم ناظرینو ته هغه اهم اهم پېټونه پدې کې د مور او پلار حقوق کبیره ګناده د مور او پلار نافرمانی دا د کبائر الزنوب نه د موبقاتونه ده هغه موبقات چې د انسان ژوندګي او د انسان اخرت او دنیا تباہ کوي هلاکې موروپلار ته zarar رسول داغي حقونه ادا کول داغي ضرورتونه کې سستی کول دا ټول په حقوق الوالدين کې راځي موروپلار ته zarar رسول اغيته د تکلیف خبرې کول په جبا باندې zarar رسول او بیا په لاس باندې zarar رسول د یو مسلمان په بار کې د تصور نشي کېد او اغه مسلمان چاګه د موروپلار سره په خېسته تعامل په وجه باندې جنت تداخل نشي رسول كريم صلى الله عليه وسلم ورته خيرې کړېږي جبريل امين عليه السلام راغ او نبي عليه الصلاه والسلام ته دا دعا یې دغه په مخ کې وکړه چې اغ رڅوک چې اغه مور او پلار یو يا دواړه په خپل ژوندګي کې داغه تملاوشوي او داغه د خدمت مقدس تملاوشوي او د دې په وجه د دا جنت تداخل نشي فابعده الله الله تعالی دې دې دو خپل رحمت نلري باسي مرازم نبی علیہ السلام <سؤال> پی امین و واقعا چی عظيمه دعاره د جبرئیل امین دعا او نبی علیہ الصلوۃ والسلام پی امین ویل او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په یو حدیث کې وای چې د مور حق د پلار په نسبت باندې درې چنده زیات دی من احق به حسن صحابتی یو صحابې راغی چې د چا سره ډیر خوکم ویل د مور سره دی خوکم ویل د مور سره دی خوکم د مور سره دی خوکم په اخر کې ورته ویل چې د پلار سره دی خوکم زیدا معنا نه دا چې د پلار حق نشته او حق پلار حق ورکوم زوړایلي بلکې نبی علیه الصرات والسلام فرمایي چې والد پلار اوستو ابواب الجنه د جنت درمیانه دروازه د منځنی دروازه کوي دروازه د جنت دا پلار دي چې دا غد رضا او دا غد خدمت او دا غد خوشالهول او دا غد حقوق په ځا کېولو په وجبان تجنت تداخل دا شي ا امور دا دسی یو یو عجیب درحم او دترحم او دمسلمانانو په منځ کې د مین او د محبت دسی ونمونه الله د دنیا ترالېګلید چد دین نور انسانان درحم هغه لارېز دکې دترحم لارېز دکې دمین او د دمحبت لارېز دکې دمو رپلار سره احسان کول دا د هغه په زندګۍ کې قبل فرض مور و بلار وفات شي ام شريعت من غته د سلار خودلي دي جلاغي سره منغه احسان وک داغي په زندګي کې داغي د دوستانو سره منغه خو وک داغي قدر وک داغي د خپلوان او غ خپلواني چې داغي د لارینه هغه د انسان ته داغي خپلویره رسي او نسبتی کیږي په کاردا چې داغي خصوصي اهتمام انسان وک د بلار د ورونو د بلار د ثرونو د بلار د تردا زمانو د مور د خووند د نيا دغه س د نور خپلوان د اغي چې د دیو په واسطه باندې ستا سره خپلوی د اغي راغلي دا د اغي خیال ساتل او پس د مرګ نه د اغي خیال ساتل د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه عمر رضی الله عنه یو یو عربی عبد الله ابن عمر تراقه رضی الله تعالی عنه او هغه وي په د عمر په سفر باندې روان عمر ابن عمر رضی الله عنه اغه خپل سوړلی مرطور کړه خپل پټکې را واغستو دا په سر باندې کې وخت او دې ری وخت په ولا ورک چا ورته وی چې داو عربیان او کوچان خلک دي تخو پډیر کمڅ باندې مرزا کیږي تا دومره ډیر لوی عادت کېده تورک ول چې د پلار به عمر رضی الله عنه تراته د پلار جما د پلار سره دوستانه وا او غره عمر د الله هغه خو خطراته واغ به کرام کاونه زده د خپل پلا په وجبان د کرام کو انسان دې ټکي ته متوجي شي خپل بل فرض وفات شي مور وفات نو د هغه د وفات نرسته یو خو پاغي پس دعاګان کول پاغي پس صدقات کول د بر الوالدين تقازاده او یو وسيله دا او بل د هغه د خپلوان او دوستانو سره خت تعلقات ساتل د هغه قدر کول پدې با باندې انسان بیر ولالدین ترسيته لیش بلکوم جزاك الله خير الله تعالی تاسو اجازه درکړي لخواسته خبره ومکړي او موږ یې په الله تعالی اجازه عامل کولو توفیق <applause> راکړي درنو که تونکو څنګه چې تاسو واره دا نو مور خپلر سره احسان او دا وي قدر او احترام کول دا دا هغه اهم کارونه دي چې کم ازبنگ اسلام غاړي الله سبحانه وتعالى خپل حق نورستا نو مور خپل حق بیان کړي نبی الرسول <سؤال> صلی الله علیه و آله راغه ته د یو وی د یمن راغه صلی الله علیه و آله لرینه مجنه راغه د دې پرچیزه جهاد لازم نبی الرسول صلی الله علیه و آله فرمایلی چې تا مور خپلر ژوندۍ د غویل او نبی الرسول صلی الله علیه و آله فرمایلی چې بیت تلارش ففیهما فجاهد د غویل خدمت کې کوشش کوه د جهاد نزيت اجر او ثواب تعالی تعالی درکې وکړه که ته چې مور خپلر ژوندۍ دغه پکور کې هغه ته جنت ده دا کوله چې دغه جنت ځان له حاصل کی کله چې موږ او بلار او پاتشي دغه ته دعاګانې کول د کس نه چې تاسو ور دغه د دوستانو سره دغه د خپلوانو سره خت تعلق کول د موږ او بلار سره احسان کول دي الله سبحانه و تعالی دې مونږ او تاسو ټول د خپل مور او پلار سره احسان کومو کې وګرځي او دې مبارک شپو په دې کې الله تعالی مونږ ته صحیح عبادت کولو توفيق راکړي د پروګرام وخت پیا ته رسیدلې دي